د خوست ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې په خوست ولایت کې هرکال په سلګونه جریبه ځمکه باندې شوله کرل کېږي چې حاصلات هم ښه دي. دوی زیاتوي شوله چې ډېر اوبو ته ضرورت لري او د وچکالیو له وجې دوی هر وخت بزګرانو ته توصیه کوي چې داسې کرکیله وکړي چې کم اوبو ته ضرورت ولري. کرل شوې ډیره ده خو موږ بیا کوشش کوو دلته په خوست کې د اوبو سطحه ټیټه ده داسې شولې ډېرې اوبه غواړي نو موږ بزګر دې ته تشویق کوو چې شولې کمې وکړي او د شولو په ځای باندې حبوبات لکه سوابین لکه لوبیا داسې څه چې هغه کمې اوبه غواړي هغه وکړي. په پلان کې دا لرو چې سړې خونې جوړې کړو سبزیجات چې دي پیاز دي یا رومیان دي هغه به په سړو خونو کې ساتل کېږي د بازار د تقاضا په ضرورت په مطابق به بیا ورته بازار ته عرضه کېږي. د یاد ولایت یو شمېر بزګران وایي چې شوله کرکیله زیات زحمت غواړي خو دوی د حشر په ډول چې د سیمې اړوند زیات ځوانان ورسره وي نهالوي چې دغه دوی ته له نیکونو او پلرونو څخه ورپاتې دی. بزګران زیاتوي که څه هم د پخوا په پرتله اوبه کمې دي خو بیا هم دوی شوله نهالوي. دغه راز دوی له مسؤلینو چارواکو څخه غوښتنه لري چې په اړونده برخه کې لا زیات لاسنیوی وکړي. په دا ساحه کې الحمدلله یا شوله شي یا کچلو شي اوس مثلا سوبین اکثره خلکو سوبین ډېر کوي خو شوله ډېره مخکینی یعنی دلته ښه نجدا ورکوي دلته ښه ثابته شوې ده. شولې خوست کې د پیړیو د نیکونو لخوا کېږي دا چې کله د حاصلاتو لپاره هم کېږي د خوړلو لپاره هم کېږي خپلو کورونو کې خلق کوي داسې وي چې ډېرې بارې ډېرې ځمکې وکړي جرابونه یې د دولت نه موږ دا غوښتنه ده چې موږ ته دوایي په ورسېږي درملې ورسېږي چنجای کوي مراس کوي ډېرې ستونزې لري. شولې مو کرلې وې لاس مانه اوس مو په د پټیو لا کې کړې حاصل یې ډېر صحیح ده په خوست علاقه کې ښه حاصل کوي حاصل یې صحیح ده نتیجه ورکوي خوست کې. د دولت نه مو دا غوښتنه ده چې سرې موږ ته په وخت ورسوي او دوایي په وخت ورسوي ترشلې باید وطن ته ورکړي. د یادونې وړ ده چې په خوست ولایت کې د اوبو د کمښت له وجې په ځینو سیمو کې شوله کرل د پخوا په پرتله کمه شوې ده.